لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كتاب مشكاة المصابيح لدي مبارك كتاب درسنا وبياننا دلبة توفيق سر روانو أو بديك من دمان زمن سائل بينول دمان زبا مسائلو كي يو نوي مسألة شروع شيوة أو يو نوي باب من بيانو باب الجماعة وفضلها بجمي سرمونس كول دي أحكام أو فزيلة أكثر حديثون دي باب غبين شيو أخرني حديثون دا بيانيدو چه پا منافقانو بانی دو منزون دیر گران دی پا منافقانو باندی دو منزون دیر گران دی کم کم سحر او مسخوتن بیا پا دا حدیث کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اولنی صف فضیلت بیان کو او بیای دا خبر بیان کرد چی سمر جمع دیرے ندمر دا اللہ دا منسوخی وما کثور فهو احبو الاللہ بل دا حدیث بیا بیان شیو چی ککیلی کی او سڑی یا با بانڈے کی او دا دیری دا کسان دوئی دری نو دویل پا کاری چی جمعی سرموز کے او کچر تا دوئی جمع نکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی الا قد استحوذ علیہم الشیطان شیطان با پا دوئی بنیسی شی زورور بشی نو بیوی فعلیک بالجماع دا جمعی سرموز کوی فا انما یأکل الذئب القاسیہ شرمخ آغا بیزاو گڑا خوری چی آغا دا کندک نجودائی آخرینے حدیث دا بین شیو عبداللہ بن عباس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی چا ازان ووریدو نو دے با لازم منزل رزی الا دا چی عوزری او عوزر ذکر شیو سو خوف او مرض یا یرا او یا بیماری انکہ چھتا بغیر عذر منزو کنو لم تقبل منہ الصلاة اللتی صلی اللہ دا منزنا قبلی دا خبر ہم بین کرو چی جمہور علماء مطلب دادے چی نا قبلی مطلب دادے منزل ثواب ہوتا نمیلاوی فریض ساقی تشوا خود دادے منزل ثواب اگر نمیلاوی دا سرے منزو شو سرد گناہ ذکر چی گناہ کبیرہ کے واقع شو جمع پر خود گناہ کبیرہ دا اور دویم ثواب ہوتا ہے جمع ملاو نشو ننی درس کے اولنے حدیث تے وعن عبداللہ بن ارقم رضی اللہ عن عبداللہ بن ارقم وی سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول ما دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ندا خبر اور دلی دا اذا اقیمت الصلاة کلچ دا منزد پر اقامتو شی ووجد احدكم الخلاء فليبدا بالخلاء او پتاسو کې د چا قضا حاجت ضرورت شي نو دې دی اول قضا حاجت کوي دا غینه بعد دی بیا منزل راځي د دې مسلې تفصیل په خپل ځی کې بیان شیو کته واستې دی په دې ولني حدیثونه کې بیان شیو چې قضا حاجت ضرورت څه مطلب دی ټول تفصیل تل شیو رواه الترمذي وروا مالك وابو داود والنسائي نحوه ده حديث امام الترمذي رواه امام مالك امام ابو داود امام النسائي تقشان حديث رواه وعن ثوبان رضي الله عنه
ثوبان رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبر کړی ده ثلاث لا يحل لأحد أن يفعلهن دری کارونه دیسی دی چی دا چا دا پارا ندی جایز چی دا کارونه وکی دری کارونه سی دی دا چا دا پارا ندی روا چی دا وکی کم کم دی لا يؤمن رجل قوما فيقص نفسه بالدعاء دونه آغا سره دی یو قوم امامتی نکی چا غبا کی بے دعا گانی صرف دا زان دا پارا غواری او مقتدیان نیا دی دیزی کی دا اشکال راشی چی منزی کی خوار سره دا زان دا پارا دعا گی پس اجده کی دعا دا پر اکو کی اندخو امام دا زن دا پارک ندلتا دغا دعا گای نیده مراد دلتا مراد دعای قنوت تا قنوت نازله شوا یا قنوت تا ویتر شو وسو امام لاسو چید کلی دعا گواری اللهم اهدینی فی من هدیت یا لما تا هدایتو کی وعافینی مالا عافیت رک دا شاید جرا خلق قرار لی دیستا ودار لی تب دیسے وے اللہم اہدینا یا لمن طول لہی دایت راک اللہم انا نعوذ بکا منگ طول پنانی سو پتا پورے اللہم ارزقنا الجنہ یا لمن طول لہ جنت راک دیسے دعا گانے باواری تا امامی دا مقتدیان دی دیم حق تے نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چیو سڑے امامتی کی نو دے دیر طول دا پارا دعا گانے واری لانے جس زن بیادیو نوری شاد طول پر خود دی یو کار داشو دویم کار وَلَا يَنظُر فَإِن فَعَلَ ذَلِكَ فَقَدْ خَانَهُمْ اولین جملی سر داد کچر تا دی امام دا کارو کنو دی مقتدیانو سر خیانتو کن واضح ہے چی خیانت دی تا امامی دی پتابانی حق تا تاغا حق دانکو دویم کار دادی چه ولا ينظر فی قعر بیت قبل ان يستأذن او یو کور تب دن نگوری چه سو پوری اجازت نیا بستے لیکن او تا چا سر میل مشوی کنا نو کور تب دن نگوری او دادی سپک سلی کاری چا غد چا سر میل مشی و کوشش دا کئی چیز کور کی دن کم حالات تیا غوی نما یا کچا تا سوک زنانت تیرے شی یا اسی کل کڑکی تا گوری کل دروازی تا گوری کل سدا دری آغا سڑی کاری چا بزڑا کی بیماری پرتائی دادا آغا خلکو کار تا مؤمن سڑے و درون سڑے آغا زی تا گوری چی کم زی سرے کاری بس دا اسی نظر چود لول با کمرہ کی دن دم بیسی خکار ندے لگو سڑے یونیم سڑے دیسی تے راولی با دا ہر سو با تفصیل سر گوری دیس گڑی تا گوری بیا بل دا گتا گوری بیا دیس پورا پورا جائزہ واخلی دیسی منا دا پکار ہاں خولا که دگا دیر بتر دے چی کور تا دن نکوری چی کور دے واری دی زنانہ دا ندگا بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم که ده دا کارو کنو ده خیانتو کنو ده کوروالو سر اگوی ملما کرده دومر قدر ورو کنو او دو سر ده خیانتو کنو دریم کار سره وَلَا يُصَلِّي وَلَا يُصَلِّي وَهُوَ حَقِنٌ حَتَّى يَتَخَفَّف او یو سره ده پا آغا حال کی موز نکی چی دکی میچازی و تشی میچازی کانٹرول کریی تردی چی دے در اوکی بیج رائزی یعنی یونی مسلم منزل ریش او دا مسلم مخی تیرہ شوی تفسیری منگ بین کڑو منزل ریشی و در دکو مچاز زور پی در تشو مچاز زور پی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم موز دینکی لارش زن سپکا بیاراش چی پا منزل کی دی خوشوی رواہ ابو داود وری ترمیدی نحو دا حدیث امام ابو داود رحم اللہ روڑے دے امام ترمیزیم دا کشان روایت روڑے دے مسئلی تفسیر مخی تیر شوئے وعن جابر رضی اللہ عنہ
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبر کړی دی لا تؤخر الصلاة لطعام ولا لغيره موز بنلیټ کوي د خوراک د پاره یا د بل سکار د پاره رواه في شرح السنة دا حدیث امام ابو داود رحمه الله رواه امام درقطنی رواه په شرح السنة کې دی بیر دا خبر کوم او بار بار به کوم او د مرګ پورې به کوم چې څه ولمونه بغیر گزاره نه کی او موږ سره دنیا حدیثونه مخکې تیر شو چې خوراک ته ضرورتي شروط موږ ذکر کړو هغه شروط په کې نو بیا انسان موږ پرېښودی شي د جمع یو سړی ته د تشو مچازو ډکو مچازو ضرورتي او دلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي نه موز به نلیٹ کوئی دو خوراک دو پارا و دا حدیث صحیح حدیث ہے سندن صحیح دی نو دلتا اشکال پیدا شو کرے جیتا کورنے مفتی و بکور کی دسر کتابون پراتی جی منگا مشکات راوڑے دا ترجمه والا اردو پروت تاوی ماسر من پروت تی دولی موڑی تا پاکوا بس زگی تا مشکات راوڑی دا حدیثون بگو اولا غنور بی برت دارش بی گڑ ورد شو جواب د دې داري بعض علما خو دا ویلي دي چې هغه تیر شوي چې کوم حدیثونه وو د هغې سند ډېر زورور دی په نسبت د دې نو هغه حدیثونه د دې نه زورور شو کوم کې چې اجازت دی حدیث سند هم صحیح دی خو هغه دغه ته نه رسي طاقت ته او زور ته کوم چې په هغه سندونو کې دی دا یو جواب دی اگر که د دې نه ښه جوابونه نور شتي بل جواب داری دلی خکولی جواب دی وی دیز کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی لا تو اخر الصلاة لطعامین موز ملیٹ کوئی دی نیدی ویلی چی جمع نیشی پر خود دی اول تا مسئلہ دا سب آیا نوا دا جمع ہوا نا حدیثوں نے کٹک راو را نگے آل تا چی کم اجازت ملاو شوئے دی نا غد دی پوری محدود دی چی دی جمع موز کتا نا پاتی اسے خبر ندا خو شریعت خود دا اجازت دی در کڑا چی موز بلکل پرے دا وسو سره نهسته روټی ته ډډه لګولې ده ما خام د منځغه ټیم چې کوم دی هغه تیلا یم ما سوتن د منځ ټیم راغې یم ځګر منځ کې روټی ته نهسته ما ځګر د منځ ټیم پکې ختم شو او دین شریعت من کړی ده او د حدیث کوم دغه مقصد دی بعض علما دا جواب کړی دم ډیر مصدر جواب دی وی دا حدیث ته هغه چا د پاره دی چی روٹی تے زورت نہیں او روٹی تے کینی او منز او جمع پری دی نو دا دین شریعت منع کرے دا آگا حدیثوں نے کہ مسئلہ دا آگا چاہ دا پارا دے چی زورت ہی ورتے او دلتا مسئلہ دا آگا دا پارا دے چی زورت ورتے نیشتے او روٹی تے ناست لکو سے سڑے دے دیسی وہ گئے نہ دے چی لوگے دے حد تر اسے دلے دے چی منز بولا خراب کی او بیام ناستے پارا من ونی آخلی او بس کی او چیس کی او نو دا حدیث دا گوی دا پارا دے وزيش وكذا. الفصل الثالث كي حديثتي عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عبد الله بن مسعود وي لقد رأيتنا وما يتخلف عن الصلاة إلا منافق وي زمن بو زمانك بد منزنا دجمنا لحديث توكيري زمن بو منزك زمن بو زمانك بد جمنا نباتي كيدو مگر دو كسان دو قسم خلق بوی زمان با زمانه کی جمیل نرات لو اولنه الا منافق قد علم نفاقه آغا منافق چا غب خم مشهور منافقون و منافقان بمنزل نرات لو دویم او مریض یا بیمارو ندیس رب دیخ رب خوشاری چی چیزا من دی بیمار پا دی دغی کیو پسرم بوج دی پسرم دلو طبیعت میں ہوئی دیسے لگ درون درون دے ہوئی بازو دا بیماری میں طبیعت اسے لے درون دے دا بیماری اس وہ رہی دا سن بیماری وہ دا غوی پا زمانہ کی دا کم بیمار با منزل نراتو وہ رہی ان کان المریض لیمشی بین رجلین حتی یأتی الصلاة ہاں کہ بیمار کی با دمر طاقت ہو چی دا دو کسانو پا مرست سر جمعات ترائشنو دے براتو او که ده ده طاقت پا کنونو بیا با نراتو و ده با کم درجه کی بیمارو
چې دو کسان د د لاسونه یو لاس د یو کس په وګري او بل د بل کس په وګري دی راوتی شي دی برازي چې د دین مولیدو نبی بیا به او ته پته وي چې ډېر بیمار دی د هغوی د زمانې بیمارانو چې منزله به نه راتلو بیا وویل و ان رسول الله صلی الله علیه وسلم علمنا سنن الهدى وپیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منت ده ہدایت لاری خوری دی وإن من سنن الهدى الصلاة في المسجد الذي يؤذن فيه او ده ہدایت پلارو کی اولار داد چی تب منس پا آغا جماعت کی کیچ دا غی آغا جماعت کی دمانزد پارا ازان کی گی وفی روایت نو بل روایت کی دای دی دلیر ديري خيست خبري عبد الله بن مسعود وي ومن سره ان ينقى الله تعالى غدا مسلما كده چدا خو خي چي د قيامت پورز الله سره دي سي ملاقات کي چي دي د اسلام په حالات کي او په دبن مرګ دي سي حال کي راشي چي دي مسلماني فليحافظ على هذه الصلوات الخمس نو دي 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 پينزم منزنو حفاظت کي حيث ينادى بهن پا کم زکی چی دید پار ازان کی ازان کم زکی جمعتونو کی فَإِنَّ اللَّهَ شَرَعَ لِنَبِيِّكُمْ سُنَنَ الْهُدَى اللَّهُ اسْتَاسُ پیغمبرتا ده هدایت لاری خولی وی وَإِنَّهُنَّ مِن سُنَنِ الْهُدَى او دا کم خبر چی تا موکر جمعی سر منز کول او پینزم منزون افازت دا ده هدایت پا لارو کی اولار دا ولو انكم صليتم في بيوتكم او كثرت تاسو په کورونو کې مونږونه شروع کړو كما يصلي هذا المتخلف في بيته لکه څنګه چې دغه منافق متخلف کې دغه اشاره منافق ده لکه څنګه چې دا منافق په کور کې مونږ کوي لترکتم سنه نبيكم نو تاسو به د پیغمبر لار بیا پرېږدئ ولو تركتم سنة نبيكم لضللتم أو كلتش تاسو ده پیغمبر لار پريخ ودنو بيه گمراها شوي وما من رجل يتطهر فيحسن الطهور كلتش يو سره ودسوك يو خيستا ودسوك ثم يعمد إلى مسجد من هذه المساجد أو بيه جمعات تلرش بدي جمعاتونو كي إلا كتب الله له بكل خطوة يخطوها حسنا فهر قدم باني بالله دليوني كليكي ورفعه بها درجة أو يو درجة بوچتي ده هر قدم سر يو درجة بوچتي وحط عنه بها سيئة أو ده هر قدم سر بيو يو قنا كميك ولقد رأيتنا وما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق أخ خبران چي زمان بزماني كي بجمعات تجميل نراتو ندوك سام بنراتو يا بمنافقو او یا بسو مریض بو خو مریض بسنگو چیر دو کسانو پا مرست بمنی شورات لے او بی پاتی شون زکی سوی وَلَقَدْ كَانَ الرَّجُلُ يُؤْتَى بِهِ يُهَادَ بَيْنَ الرَّجُلَيْنِ حَتَّى يُقَام فِي الصَّف او زنگ بو زمانے کی بھئی او سڑے را روان کرو دو سڑو برا روان کرو اگو بھیلا سنا چولیو الصف پا درمیان پا منز کی بھئی ودر ہوئی رواه مسلم ده حديث من مسلم رحمه الله رواه وعن ابي هريره رضي الله عن ابي هريره رضي الله عنه پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده خبر کړی ده لولا ما في البيوت من النساء والذريه کچرته په دې کورونو کې د ماشومانان او د زنانه نو سیده اقمت صلاه العشاء نو ما بد منزل پاره دم د مسکوتن د منزل پاره اقامت کړی امر بمی کڑے ویچی موزی منزد پار اقامتو کئی و امرتو فتیانی او بیا بما دی علکانو تا دی زوانانو تا امر کڑے وی یحرقون ما فی البیوت بالنار چی دوی دی لارش و کورون دی وسیزی رواه احمد دا حدیث امام احمد بن حنبل رحم اللہ رو لے سندن دا حدیث زیفتا و معنی سید زکی چی مخی ملک سر نور حدیثون تیر شیو بایگی دا خبر آوا التمتول تفصیل بیان کڑو چی سنگ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگوی لپا غور بنی عذاب ورکور واری دیری مسئلی وضاحت شے علتا ما تاستوی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی زمان زلکی گی چی کورنو لوسی زب ولی نسیزی نو یو وجہ داوی چی با کورنو کسی دی ما شمانان دی و زنان دی داو خسگونا نیشتی کرن
در یو کس تلاسه سنگ ما شمانانو مسیزی و زنانم در او خس گناه نیشت در این بعد حدیث تی دم در بوهره رضی الله عنه حدیث تی و قال امرنا رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم من تدا خبر کرده اذا کنتم فی المسجد کلچی تاسو پا جمعات کیه فنودی بالصلاة او دا منزد پار ازانوش فلا يخرج احدكم حتى يصلي نو دے با دا جمعات نبیا نوزی ترسو جی دی جمعات کی موز نہیں کرے رواه احمد دا حدیث امام احمد بن حنبل رحمه اللہ روڑے دا دری حدیثون یو شاندی دا بیانون او بیرت دی مسئلی تفصیل کو وعن ابی الشعثاء رضی اللہ عن ابو الشعثاوی خرج رجل من المسجد بعدما اذن فيه یو کسو پا جمعات کی ناسو ازانو شو دا منزد پارا دا سرے دا ازان نبادو تو دی جمعات نا ازان شو دے لار فقال ابو حریر رضی اللہ عنہ ابو حریر روی اناس جمعات کی وی اما هذا هرچی دا سرے دا جوتو فقد عصى ابا القاسم صلى الله عليه وسلم ندد ابو القاسم پیغمبر صلى الله عليه وسلم لار پرخو دي دوي رواه مسلم ده حديث من مسلم رحمه الله رواه وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه عثمان بن عفان وي دي وخبات من دانو مورد عثمان بن عفان ده دليل ده بده ماني چه صحابة كرام طول يوشن حديثون ندي بيان كري چا دير او چا لك خاقا چاچی لگ بین کری دا غیما وجی ذکر کری ویو درس کی احتیاط یو وجہ داو لکوس ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر دیر وقت تیر کری عمر بن خطاب بیام اگوی دمر حدیثون نہیں بین کری سمر چا ابو حریر رضی اللہ عنہ بین کری یو وجہ احتیاط دیر صحاب کرام بیریدو وی دیسی نے منگا خبر بین کچھ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا کری وی دیسی کڑا منگ نبکی سگلتی ہو نش دوی موجہ سو مصروفیات تول صحابہ کرام یو شان خونو کن دچا مصروفیات دیرو دچا لگو دچا چی بر لگو اب دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر دیر وقت تیر ہر چا ابو حریر رضی اللہ عنہ دن اخو دا دین ملنگو اخو حالتا پروتو دیتا دڑے لگو بری ہارا خبر ہے اور ادھر ادھر حالانکہ اگر خیبر پا کال کم کال کی چیز خیبر غزا شیو پا دی کال کی مسلمان شیو راگلے سیرت پا درس کی بتا سو اور انشاءاللہ پا دی جمعہ باندی خیبر دا غزا تفصیل بمونگ شروع کو ام دقی خیبر غزا روانو ابو حریر رضی اللہ عنہ راگ مدینی تو مسلمان شیو نو آخرینی دری سلور کال اگر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر تیر کردی او دم را علم را نقل کردی چی دم را غزرو صحاب کرام انہی را نقل کردی دا غی وجه داو چه ابو حریر رضی اللہ عنہ پا زنده لازیمه کرده و چه ده بده چه پخواگی راسی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پخواگی بناسی موری موکور کی بچیم زمان دی چه بازو تاوی کنی چه کوشش کوا یا درس یوازی با دی خوی نکی تبای چه تا ده تاوی چه لکا پول جون و توقف که نه نه یو گنته نیم گنته دی دین لور کوا گنته نیم گینٹ دین لور کوا دا نور جو بیا دا بچیو خیٹ ساتا یو پیر ابو حریر رضی اللہ جمعات کی نیسو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لچا کجوری راوڑی چی دا پا دی ملگرو تقسیم کو غربت دیرو پاگا ورزو کی پاگا وقت نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یویو کجور یویو صحابی لور کلا یویو کجور دوم غربتو نا ابو حریر رضی اللہ عنہ اکپلے کجور جیب تو آچھوالے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے ابو حریر تاہو جیب تو آچھوالے یا رسول اللہ مور لے بیس سرد دی اگا علم تا پروت سرد دی اگا زن وقف کرو دین دا پارا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے ابو حریر تا دگو خرستا مور لے بلے ورکو او زمان دا خواہ مزدوری بروانی خط تنخواہ گائنی خواہ دوڑے گائنی خواہ پروگرامون کچھ چاہتا ہے دین ہوئے یو آگا ہوئے یا روئے بچیم ساتھل گواڑی ہو خیٹم ساتھل گواڑی سید ساتھے منگتا نمنا کیوں خودی دین لبگی سوخ ورکوا کرنے حالانکہ پکار خودی سوا چی دین لبگ ورکوا سوخ پکی دنیا لبگ ورکوا
زمونږ هغه درجی ته نه رسو، نو ته اوس دنیا کې نو څه وخت پکې دین له ورکوه؟ خیر دنیا کوه، دنیا ته چا منع کړی خو نه، خو څه نه څه وخت پکې دین له ورکوه چې دا د الله دپاره شو. ځه زم که دا څومره وخت مونږ د فیسبوک له ورکوو که نه، که صرف دا وخت مونږ الله له ورکړو نو الله به مونږ ټول وبخښي. دا کوم چې د فیسبوک دا وخت او د واټساپ دا دی، که صرف دا وخت مونږ وباسو د الله دپاره نو ته بیا وګورځه. خبر مې دی پر وخت چې د عثمان بن عفان رضی الله عنه نوم ډېر وخت بعد راغی. عثمان بن عفان رضی الله عنه حدیث دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی من ادرکه الاذان فی المسجد، یو سړی په جومات کې ناست و اذان وشو، ثم خرج او بیا د جومات نه ووتو، لم یخرج لحاجه، د څه حاجت لپاره نه دی وتی، اسې ووتو، وهو لا يريد الرجع او دی بیا نه راځي، فهو منافق، نو دا سړی منافق دی. رواه ابن ماجه، دا حدیث ما ابن ماجه رحمه الله راوړی، سندن کمزور او معنی صحیح دی، ځکه چې مخکې دوه حدیثونه هم دیسي او هغه صحیح و. اوس دې مسئلې ته راځو. مسئله دا ده چې کله ته په جومات کې او په جومات کې اذان وشو، نو دې جومات کې به لمونځ کوې، بیا به نه وځې الا لعذر، سوی د عذر دپاره. مثال عذر څه دی؟ لکه یو سړی دی په جومات کې ناست و اذان وشو، او دی په بل جومات کې امام دی، امامتی کوي، ویل زه لاړم خپل جومات ته ځان رسو. صحیح. یو سړی دی بل جومات کې درس کوي، بیان دی، یو وی زه درس کومه، یو وی ځان هغې ته رسومه، ضرورت دی. یو سړی جومات کې ناست و اذان وشو، او د ده اودس ماتی ته ضرورت دی، لاړ ووتو بیا وی راځمه، دا هیڅ خبره ده. خو یو سړی وځي او بیا واپس نه راځي، اوس ضرورت نشتی بهر، نو دا سړی منافق دی چې اذان د باندې وشو په جومات کې، بیا هلته به لمونځ کوي، او که وځي نو د عذر دپاره به وځي، چې عذر درسره نه بې نشي وتی، پوه شوې بګر. وعن ابن عباس رضی الله عنهما، عبدالله بن عباس وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده، من سمع النداء فلم يجيبه فلا صلاة له إلا من عذر، چې چا اذان واورید او ددرې اذان جواب ورنکو، د اذان جواب څه دی؟ که تاسو یې دي د اذان مسلې چې ما بیانولې، ما د اذان جواب په دوه قسمه دی. یو جواب ورکول د اذان دا دی چې مؤذن وایي حي على الصلاة، راشه جمعات ته او ته لاړې جمعات ته منځله، یو دا جواب دی. او دویم کوم د بانک کلمات چې د اذان ده، دا ته دویم پیروی. په دې ځای کې مراد دغه هغه جواب دی چې جمعات ته سړی رانغی جمیله، یو سړی دی اذان یې واورېدو او جواب یې ورنکو، جمعات ته رانغی، فلا صلاة له، د منځونه الله نه قبلې، الا من عذر، سوای چې سي عذري. بعض عذرونه بیان شي وو چته یاد دي؟ بیماری، قرض دلاسه، تیز سیلی، ډېره یخني، تیز باران، او دست ضرورتي، یاره دشمن نه، روټۍ ته ضرورتي، یره دا یره کېدل نه راغلي. زه درته پنځلس عذرونه بیانوم او ځان سره چې کوم شوقین دي د علم یو یې لیکي، او د کومو چې ذهن ډېر تیز دی یو یادې کوي، او کوم چې بینه بین دي یو هغه هغه الله بخلي یو، الله دې د درس هغه برکت دلاسه هغوی باندې مرحم وکړي، ځکه چې داسې تش ناست دي. اولنی عذر سخت باران، دیسی باران چې یو سړی پکې د جومات نه نشي راوتی د کور نه، دیسی باران چې یو سړی د کور نه مکمل نشي راوتی، چې راووتو کپڑی دیسی لمدیږي او خټې دي اوبه دي. موږ سره مخکې حدیث تیر شو، او صحیح بخاری کې دا حدیث دی، الا صلوا فی رحالکم، په کورونو کې مونځ کوئ. نو دا ولنی عذر شو. دویم عذر
سخت سیلی یا سخت یخنی چې انسان پکې د کور نه نشي راوتی موږ سره دې دلیل هم تیر شوی دی مخکې په عذر شو. دریم عذر هغه ړون چې جومات ته نشي راتلی، نظر یې کمزوری دی یا بالکل نشتی. حدیث ته عتبان بن مالک رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم پوښتنه کوي چې د خپل قوم امام یم خو یا رسول الله ړون یم او څوک نشتی چې بومی شي. بخاری کې دا حدیث دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم اجازه ورکړه ګور کې کوه. هلته یو بل ړون هم راغلی عبدالله بن ام مکتوم، هغه له ولې اجازه ورنه کړو؟ هغه اذان اورېدو عتبان اواز د اذان نه اورېدو، هلته اجازه مېله وشو. څو عذر شو؟ درې. څلورم عذر دا دی چې ډوډۍ مخې ته کېښودی شي او د ده ډوډۍ ته اشد ضرورتي سره دغه شروطو چې به مخکې بیان کړي. پنځم عذر دا دی چې د یو سړي ضرورت شي او دسماتی ته ډکې مچازي یا تشي مچازي ولا ډېرې ورشي. شپږم عذر دا دی چې سخت بیمار شي. بیماری خو تاسو واورئ د صحابه کرامو چې سخت بیماری. اووم عذر دا دی چې د بیمار په خدمت کې لګیاي. دسې بیمار دا اوس شرطونه دي، دسې بیمار چې د هغه د خدمت بل څوک نئی او خدمت ته دغه ټیم کی ضرورت وي. لکه اوس یو سړی دی کور کې ورته بیمار پروت دی، دی بیمار ته ضرورت دی اشد چې څوک ورسره خوا کې کینی، ځکه چې هغه خپل خدمت نشي کولی او بل څوک نشتی، نو دی ټیم کې دی د جمعې لمونځ پرېښودی شي. لکه عباس رضی الله عنه، علی رضی الله عنه او نور داسې بعض صحابه کرامو نه ثابت دي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په بیماری کې، په کومه بیماری کې چې هغه وفات شوی و، په هغه بیماری کې د هغه خدمت کوو نو د جمعې لمونځ ته پاتې شوی و. څو عذر شو؟ و اتم عذر یره. یره په مال، یره په ځان، دا ټول پکې دننه راغلو. لکه یو سړی دی دشمني ده، یریږي چې ما به څوک مړ کړي، دې کور کې مونځ کولی شي کې نه شي؟ کولی شي. ښه، یو سړی څنګه چې حاجي صاحب وي د ځناورو نه یېرېږي، ځنګل کې اوسېږي، ځناور دي، شپه ده، تیاره ده، پته نه لګي، په ځان یېرېږي، نو دې کور کې مونځ کولی شي. ښه، یو سړی دی یو علاقې ته ورغلی دی چې ټول ډاکوان دي او مشهور دی، دلته ډاکې کی او د څه مال راوړی دی کور کې یېښو دی، یېرېږي که زه منزله لاړم نو دا مال رانه دا مال رانه ډاکوان وایي، دی بیا په کور کې مونځ کولی شي. داسې نه تاسو دا ویو مال به یېرېږي کور کې دوه درې سو ریال یېښو دي او هغې ته نه شي چې زه خو چې د مال حفاظت ته پاره په مال یېرېږم، نه دغه مطلب نه دی. مطلب دې شي چې یو سړي سره مال دی په دې علاقه کې، اته پته دی چې ډاکوان دي، نقصان مال خلک راکوي، ورځ دوه دا مال دلته پروت دی، بیا دې محفوظ ځي ته وړي، څه ځي ته وړي، دغه یو څه وخت لپاره دې د جمعې لمونځ نه کوي، نو دې کې څه حرج نشتی. څه عذر شو؟ اته. نهم عذر دا دی یو امام ډېر اوږد لمونځ کوي. دا ډېر ټکی او سره ولګوي. ها، داسې نه چې امام اوږد لمونځ کوي، اوږد ستا ذهن نه ګوري، کیدی شي تا هغه لمونځ ته هم اوږد وایي چې په کوم کې سورة الطارق یا سورة الاعلا ویلې کېږي. ارې ډېر اوږد لمونځ یې وکړو، قل هو پکې ولې نه ویله، زه نه ځم منزله. نه نه، دا موږ د کوم ځای نه دا مسله واخیسته؟ زه درته اوږد لمونځ وایم، اوږد څه ته وایي؟ معاذ بن جبل رضی الله عنه د خپل قوم امام، نو هغه د ماسخوتن لمونځ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره وکړو، بیا لاړ خپل علاقه کې جمع ورکول، یو خو به دې د لاسه لیټ شو. یو کس راغی جومات ته، غریب ذمہ دار سړی و، کاری کړی و، د سحر نه دغه ټیم پورې د منځ په انتظار کې او اوښان یې ځان سره وسته او اوښان یې جومات سره تړلی و. معاذ بن جبل چې راغی د ځوان زوی سورة بقره شروع کړه اولنی رکعت کې، دې ته اوږد لمونځ وایي. اوس خیلیم دی اوږد لمونځ ته، داسې نه تاسو دې مسله اسانه کې چې اوږد لمونځ بس موږ یې نه کوو، اوږد دې ته وایي. اوس سورة بقره تقریبا دوه نیمې سپارې ده،
دوس قد موزتي اتيجو داشو زال لي موزو كبير پیغمبر صلى الله عليه وسلم معاذ بن جبل دي سلي ببارك اسا خبري وقلو جارة دي سلي لك خوانا كلو دا اغلال پیغمبر صلى الله عليه وسلم تيو يا رسول الله ويد سورة بقرة شروع کرد منگ زهن لجی دید سهر نویخ یو دگر تیم بورده تنائشو او خان می بحر و درولی دا غویر را سرم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اغت سو نوی و معاید بن جبل تیوی چی تیر موز لگ لن کوا نو دا دلیل لی بدی بانی کچر تا امام دیر اگد موز کئی او تا دا غصر دا دید لیسا شریک نشوی نو بدی کس حرج نشتی و بار بار تو تیم چکو رہے اوگد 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 چی بس ہی معنو سر اوگد مونسی گرنے دی بیدینو تا خو زیم چی دی بیدینو تا دا قل ہم اوگد مونس کہہ رہی دیشنی چی بے دون بکورنی کی پراتی چی بے اوگد مونس دی نا دا غیر نا کلنا کل زی مونسو کما دلی نورو جمعتونو نزما مونس بچتا دو منٹ درے منٹ چیزیت چی پینزے منٹر لے آگا اوگد مونزی چی پینزے منٹر دی نورو نلیٹ کی نبی اما تا خبر رو رسی رب بازو مونزی دیر اوگد اوگو دیر اوگد سے تو یعنی اگر نور کا جمع پا دولس منٹر کے ختم ہے زمان جمع پا سوالس منٹر کے ختم ہے اگر نور پا دیرلس منٹر کے ختم ہے زمان گا پا پینزلس منٹر کے ختم ہے اے دیر میں مونز اوگد کو اگر نور پا لس منٹر کے خ پینزے منٹا ہو دو منٹا ہو درے منٹا ہو دے دے منز یہ تو سوگو گھت نہ ہوئے ورسے دے بھی کہنا دا سو عزر شو نا لسم عزر دا دے چیو امام دوم را لن منز کئی چی نپا کیتا رکن را سوالے شے نواجب را سوالے شے ویست دی نپری دی لکا لکا سا لکا سوک لکا زمان دا ملک مولیان یا تراوی پاگی کی نہ رکو را گرولیش نہ سجد را گرولیش نہ سور فاتح ویلیش نہ خوشو عجزی کولیش نہ دعا گفتیش نہ اللہ تجڑا کولیش اس بگی نشتی نوکہ یہ سڑے دے دیسی امام صلی اللہ علیہ وسلم یعنی کہ جماعت تا نہیں ویترے یعنی زبا جماعت تا سلڑ شب زر رکو تا کشو ہے نیم چاکب سجدی زر سجدی را ترے نیم چاکب یاولیڑی زر پاس دلے نیم آگب یا پر نو پا دی کسی حرج نشتی پا دی کسی حرج نشتی یو لسم عذر داری چی امام دیسی بیدتی چی آغا بیدت سر انسان کافر کی او بل جماعت خوشا کی نئی لکوز دیسی امام دی دی جماعت چی آغا ملو ترا مدد شوی تا کفر دی ملو ترا مدد شوی لسی دی کفر دی دے دی جماعت امام دے پا دبس شاعت موز نکی او بل جماعت خواہ کی نشتی دب گیاد ساتھ بل جماعت خواہ کی نشتی یشتی خطلو تڑیر گران دی نو دے سڑے پا کور کی موز کولیش دولسم عذر دولسم او دولسم عذر یو امام دے چی اغد منزونا دخپل مستحب وقتون لیٹ کئی حدیثونو کی چکم وقتون را گلی دی غورت دی پا آگا وقت کی نکی او دا سڑوی چی نزد خوزان لپا آگا وقت کی منز کن کم چی غور وقت دی نو دی کولیش دیر لسم حضر یو سڑی جیل کی دی جیل کی بند کرده دا کم معصور دی واضح ہے جمعی تی نر پریری جماعت تی نر پریر سوار لسم حضر دیو انسان پا بدن کی دیسی کمی دے چی سپر پی جماعت تا نیشی کولے لیکن یو سڑے دے خپی نیشتی تا سوار لسم دے گا ما سوار لسم ہو سوار لسم عذر دا دے چی یو سڑے دے پا بدن کی دیسی کمی دے چی جماعت تا نیشی رات لے لیکن یو سڑے دے چی خپی نیشتی یا یو خپی نیشتی ہنن سبا آلات راوتی دی آلاتو کہ اس دا عذر نیشتی لیکن اس کے دی سڑی طاقتی چی زن تا مصنوعی خپاو لگئی نبی با جماعت ترازی او کہ دی عرص طاقتی نی او دراتلو طریقے نجوڑی گی نبی با گور کی موز کولیش پین لسم عذر با بین کرو
چې سړی قرض پی او د دې سړی نه قرض اخستی چې هغه زوی شیر وتلاری بندي کړي نو بیا دې په کور کې موز کولی شي. دلیل پی د معاذ رضی الله عنه فعل یو سورې منزل نه راغلی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې کسان ولېږي لاړ شو د معاذ نه ښکاري چېرته تللی حاجي ته پوه شو که هغه یا رسول الله دی یو کس نه مې قرضه اخیستی و دی جومات په لاره کې راته ناشي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ته د قرضو د ختمېدو یو وظیفه وښوه خو دی ورته ویلی وي چې نه تا کار غلط وکړو که د کار یې غلط وي نو بیا به ورته ویلی خو دې کې هم ګورئ افراط او تفریط ونه کوي. ګورئ موږ هغه قرضه یادوو چې هغه سړی ته لاره کې دي نه پرېږدي او دا چې قرضه په هر چا ده موږ کورونو کې پراته وي چې موږ قرضې دي. عذر دا نه دی چې په یو سړي قرضه ده، عذر دا دی چې قرضه پې ده د داسې سړي چې هغه ورته په لاره کې ناستې تنګوي یې دا عذر دی. که څوک چې قرضه عذر کړی بس بیا د جوماتونه به ټول شړځېږي چې بهر سړي سره څه قرضه خوش دي جوماتونه لاړو شړ پاتې شو دا څو عذرې شو پنځلس عذرونه شو ځان سره یاد ساتی. او درس به آخري کې دي چې زه تپوس وکړم تاسو نه. وعن عبد الله بن ام مكتوم رضي الله عنه عبد الله بن ام مكتوم ندى روايه نقل لي ويغوي يا رسول الله ايد الله بيغمبرا ان المدينه كثيره الهوام والسباع يا رسول الله بدي مدينه كي دير دي سي درندگان زناور مشتي وانا ضرير البصر وزهول يما فهل تجد لي من رخصه يا رسول الله سرخصت په دې شریعت کې زما د پاره شتي چې زه په کور کې مونځ کوم. هغه وتي هل تسمع حي على الصلاة حي على الفلاح ته وي داوري حي على الصلاة حي على الفلاح. هغه وي نعم اورم وي فحي هلا بیا خو برازي ولم يرخص له. پیغمبر صلی الله علیه وسلم اجازت ورنه کړو دا مسله موږ سره مخکې تیره شوې ده. رواه ابو داود والنسائي. وعن ام الدرداء رضي الله عنها ام الدرداوي ډېره دینداره زنانه وه قالت ويدخل علي ابو الدرداء رضي الله عنه وهو مغضب يورز ابو الدرداء رضي الله عنه كور ترقى ودر سغوسو وما وتيت ما اغضبك سيش دمر غوسكره ويرتويت والله ما اعرف من امر امه محمد صلى الله عليه وسلم شيئا الا انهم يصلون جميعا ويبلمي دي قسمي چې موږ ته خو د دې خبرې صرف پته و چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم امت د دوی لپاره دا مسله ده چې دوی به د جمعې مونځ کوي مونځ به په جومات کې کوي. نن هغه کارونه ویلاړ ګډوډ شو په دې غوسه یم په دې خپو ابو الدرداء رضی الله عنه. ا د خپلې زمانې خبره کوله خو که چېرته دې زمانې لیدلی وی نو چې ګورې څه به ویلی وي دا هغه چټې زمانې خبره کوي چې ته کس نیم به جمعې نه پاتې شوی بس بې غوسه و وي موږ ته خو دا مسله معلومه ده چې جومات به نارینه په مونځ به نارینه په جومات کې کوي. نن هغه مسله یو خلکو بدله کړه. رواه البخاري د حدیث امام بخاري رحم الله راوړی. وعن ابي بكر بن سليمان بن ابي حثمه دا ډېر ناشنا روایت. ابو بکر زوی د سليمان وایي دا ابو بکر چیرې د تابعي دی په منځني طبقه کې تابعین تابعي په څو قسمې درې مشران منځني کشران. مشران هغه تابعي دي هغه تابعي ته ویل کېږي مشر هغه تابعي دی چې هغه د ډېرو صحابه کرامو سره ملاقاتونه شي منځنو د بعضو سره شي او درې کشرانو چې ته یو نیم سره ملاقات شوی ځکه چې آخري وخت کېږي بالکل نو دې په دې منځنو کې دی منځنو تابعینو کې دی. ديويتي إن عمر بن الخطاب فقد سليمان ابن أبي حثمة رضي الله عنه في صلاة الصبح ويزما بلار ديخ بل بلار يا دي أبو بكر زويد سليمان نويتي عمر بن الخطاب رضي الله عنه يو بير دا سهر بمنزكي سليمان ابن أبي حثمة ونريدو أو دا بلار صحابي دي أبو بكر دا بلار سدي صحابي دي سليمان ابن أبي حثمة نووی چې عمر بن خطاب رضی الله عنه سحر موزه کو جمع ورکړه سليمان پکې نو دا غپلار پکې نو. وان عمر غدا الى السوق بیا غلار بازار ته عمر بن خطاب چیرته لړ بازار ته وته
ومسكن سليمان بين المسجد والسوق. او ده سليمان كور ده جمعات وده بازار بمنسكيو. سليمان ده سوق يادي بلار يادي الجنة ده مصدر ووته جي ده بلار نوم اغسطس دي جهيز دي هم خامخ بوتنالي ده بيده بيزا ودي سي ده بلار نوم اغسطس دي كسا عرج نشت. وعمر بن خطاب رضي الله عنه بازار تلار او ده سليمان زمان ده بلار كور وي ده بازار وده جمعات بمنسكيو نو ده بدي كور تير. الله أكبر. فمر على الشفاء أم سليمان نو إذا كور سر الشفاء ولا على الزنانة دا غير نوم شفاء تي دا سليمان مورد نو دا أبو بكر سدا نيا نو دا نيا نوم مواغستو نيا نوم باغستو كيسا قناة نشتي. عمر بن خطاب ردان چه بده كور تير شو شفاء ولا على دا سليمان مور ولا على اچه منزل نو راقل دا غير مورد دروازي سوا اغوتو لم أرى سليمان في الصبح. سليمان نو سهر منزكي جسي چلوه اقوت انه بات يصلي فغلبت عينا امير المؤمنين وطول شبه تاجود كول جو سهر بيرا پانا سيد تاجود لا سيشو باتشو. قال عمر عمر بن الخطاب لأن أشهد صلاة الصبح في جماعة أحب إلي من أن أقوم ليلة. ويتبورتو سليمان تا چې یو سړی ټوله شپه تاجود وکړي او یو سړی صرف د سهار لمونځ جمعې سره وکړي دا سړی وي زما د دغه ډېر خوښ دی. ستا د تاجودو څه فایده وکړه؟ ټوله شپه دې تاجود وکړو خو فرض لمونځ دې نه لاړ. چې تا د پته لري چې زما د تاجودو د لاسه فرض لمونځ وینې بیا د تاجود مه کوه فرض لمونځ خو پرېښودی کفر دی. رواه مالک ده حدیث امام مالک رحم الله راوړی زم زمون په کومه درجه کې وو الله اعلم. زمون د دې منځونو به سحالي او د ایمان به ګوره سحالي چې دا حدیثونه سړی و او زمون د وزرونه به ذکر نه وي. پرون مزدورۍ نه راغلی چې شفا داسې ویلی وی چې پرون د مزدورۍ نه لیټ راغی یو سحر په خوب څه شو زورور شو نه یا میلمانو سره د شپې ناست یو خوب ویله و شپې تاجود کول یو سحر مونځ دې پاتې شو یعنې تاجود یې کړی دي. زمان په زمانه کې څوک دومره تاجود کوي چې سهار لمونځ ته پاتې شي دا خو چې ته ولي دی چې ټوله شپه دومره تاجود وکړو. د هغې نه بعد حدیث دی وعن ابي موسى الاشعري رضي الله عنه. ابو موسى اشعري وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي اثنان فما فوقهما جماعه دوه کسان او بیا چې بره څومره ځي دا جمع ده یعنی دوه کسان کم سے کم جمع څو ده دوه چې دوی جمع کوي کنه. رواه ابن ماجه ده حدیث ما ابن ماجه راوړی دی سند یې ډېر کمزوره دی ضعیف جدا علما ده ته وایي خو معنی صحیح ده. وعن بلال بن عبد الله بن عمر عن ابيه رضي الله عنه. بلال د عبد الله بن عمر زوی د خپل پلار نه دا خبره بیانی د عبد الله بن عمر نه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی لا تمنعوا النساء حظوظهن من المساجد إذا استأذنكم كزنانة دن إجازة غواري جمعة ترتلو دا پارنو دا دي سواب دا دي برخي نعمة محروم ہوئي دا غوي جي كما برخة با جمعة تونو كده دا غي نعمة محروم ہوئي. مثلا من سلمة كي تيرشي وي تفسيري بياني شكوري. فقال بلال والله لنمنعهن. بلال دا پلار بمخي وي عبدالله بن عمر ناس عبدالله بن عمر وي دا خبر سوكي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی بلال وی منگا منع کرو سب بلال گوری دی سڑے دو لکہ زمان دا مولین چیدن سب بایا زمان دا وقت داخل چی حدیث نمانی زکر چی مذہب کی نشتی زکر چی زمان دا مل خلق کی نکی ننا اگر دید پروی چی نن سبا حالات آغا ندی فتنی دیری دی منگ با منع کرو. فقال لہو عبداللہ پلار و توی اقول قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و تقول انت لنمنعهن. زم که زما دا خبرې چې د څوک دغه مفتي زرولي ته ورسي دا چې په حدیثونو پورې مذاق کړی دی اورېدلی هم دی که نه مذاق هغه مفتي صاحب د پیغمبر په حدیثونو پورې مذاق کړی دی امین په زوره ویل وي لکه د سنډه آواز چې او بس په منځ کې داسې ولاړي
لکه چا چې پکې وي موږې منډلې دا خبرې زموږ په خولې نه راځي خو دغه هغه کوو او یا ډېر زخمي شوی او لاسونه چې بره څوک په سینې دي په هغو پورې مذاق کړی دی او څوک چې رفریدین کوي په هغو پورې خندلي دي او وي دا واړه واړه خلک مت سپک ډچ خلک دي مسافرو ته ټولو ته سپک ډچ ویلي چې څوک حق اوري چېرته دا خبرې ده ته ورسېدې او دا خو هغه کتلي دي نو دا خو دته شیخ القرآن والحدیث وایي دا حدیثونه ده په مخکې تیر شوي دي غریب مجبور دی هلته په غاړه کې پټه تقلید پرته ده خو دې خو نشي تللی بلال چې کله خبره وکړه نو پلار ورته وایي عبدالله بن عمر وایي زه درته وایم چې پیغمبر وایي ته وایي چې زه به منع کوم ګوره عبدالله ګورې بلال داسې نه دي ویلي چې مذهب جدا دی زمونږ زمونږ مفتیان عظام اخو دا وایي مذهب کې نشتی کنه اخو وایي مذهب کې نشتی خو دلته بلال صرف دا وایي چې نن سبا فتنې ډېرې دي اوس دا واوره وفي روایتي فبل روایت کی دیس رجی وگو تکیلی فأقبل علیه عبد الله عبد الله و تلاش رحمه خروارو عبد الله بن عمر دیخ پل جویت فسبه سبا ما سمعته سبه مثله قط و عبد الله بن عمر و تدمر بدی ردیوی او دومره بیزت کو چې ما چرته د عبد الله بن عمر وی د خلینه دا خبرې نه وری دي دي ته غیرت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سنتو د پاره زوی که زوی دی ایدی د حدیثونو به مخکې زوی سي شي نه اسی دوره د ایس نه دی به ورته وی اخبرک عن رسول الله صلی الله علیه وسلم وتقول والله لنمنعهن زرت د پیغمبر خبر کوم او ته نه منکوبه رواه مسلم د حدیث من مسلم راوړی و دا روایت واوره او دا په دې باب کې موږ سره خرنه روایت وعن مجاهد عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه مجاهد عبد الله بن عمر نه روایت نقل کړ وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي چې لا يمنعن رجل اهله ان ياتوا المساجد یو سړی د خپل خزه د دین نه منع کوي جمعه ته درتلونه دی یو سړی خپل خزه نه منع کوي د دې زوینه سو بلال فقال ابن لعبد الله بن عمر فإنا نمنعهن وإذا عبد الله بن عمر يوزوين أنسو بلال ويأغوي من خوب منكو لدي دين دار سرد دي بلال قرد بيديني دلا سيني دي ويلي لسنو استوزين كراج دا بيدينو لك آغاد دا تيم كده سوچو كوچي فتني يلي مصدق سوچو وده دا چازوه دي عبد الله أو عبد الله بن دا چازوه دي عمر بن خطاب او ديز خاندان كده جي پای کی دا خبرم دی غټ جورم دی و دې حدیث ته وکړي فقال عبد الله وتو احدثك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وتقول هذا زتا ته پیغمبر وی چې خزی به نه منه کې ته ما دا خبرې کې تا خو صرف بلال وی چې مونږ به منه کوو او زمونږ نام نهاد مفتیان پورې خاندي ته خو مزاق نه وکړه بلال خو مزاق ونه وکړی اخو سپک نه و کتلي حدیث ته خو صرف یو خبره وکړه و دې ته غوږ کېږي ډېره ناشنا ده وایي فما کلمه عبد الله حتى مات د مرګه پورې عبدالله بیا دغه زوی سره خبرې نه دي کړې د مرګه پورې عبدالله بن عمر به د دې زوی سره بیا خبرې نه کولې جنازه د عبدالله بن عمر وچته شوه خو دغه زوی سره بیا چېته خبرې ونه کړې خلکو ته ډیر وی عبد الله وی زه خیر دی زوی دی معاف ک وی دا معاف کول سره دی زوی مچ پیغمبر وی او دی وی زدا وی چې دا عبد الله بن عمر زمون په دې زمانه کې وی او زمون د دې خلکو دا خبري اوریدلې وی چې جی زمون مذهب کې دا حدیث نشته جی په کتاب کې نشته جی مولا نه دی ویلی او جی پاکستان کې سوک نه کوي جی افغانستان کې نه کوي او پښتانه نه کوي او سعودیانه ولي کوي دا قصه اوریدلې چې ګورس جواب به ورکو بلال خو دې خبري نه وکړي او غیرت تو گور پا حدیثونو زیتا شطور دا دعوت در کوم غیرت پا دیخپلو سینو کی پیدا کی دا حدیثونو دا پارا زوی دا حدیث پا مخیش شیئر نیلی پلار مور خزا
بچی دنیا ملک قوم جبا رسم و رواج سشے دے دادا حدیثونو بمخ کی دی دیوال لے مراجعو قد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث با عملی کی اسے بکوئی کنے بکوئی دا غیرت بتا سورا پیدا کوئی بزن کی کنے دا زوی دے گورا بلال فما کلمہو حتی مات عبداللہ بن عمر جنازہ اچھتا شو اس کی سر خبری ہونے کرے دیر تی خپا شیو خپا تی بدیو چی پیسی نروڑی دے میاشتی مزدوری نکی نا ندہ خبگانی نو یا خپا تی بدیو چی دا دخز دیسی دا دیسی دا لگسنگ جنن سوا مشنان خپا کی نا نا خپا پا دیو عبداللہ بن عمر سرسن اشنا خبگانو کنا خپا پا دیو چی ما دا پیغمبر خبرو کلو دوی چی نمم بدیسی کو صرف پدی یو ٹکی دا زرد ٹکڑی نا دا بچے خود زرد ٹکڑی کنا دا قوی نئی دا انسان دی وینی نا پیدای دا آغا انسان سر دمر ورانا اکڑا چاکر دا زرد ٹکڑا دا دا بچے ہو صرف پدی خبر باندی چی زرد تویم پیغمبر ہوئی تو جزب دی سکو اللہ دی دا دی عبداللہ بن عمر سر آیا دا دی صحابہ کرام سے زنگ ملاقاتون پا جنت کی ہوگی چی سب یو پر دا غیرتی خلق وینو چی دا پیغمبر دا حدیثون پا رہے دوما غیرت کردہ زمان دے زمانی تو دا حدیث امام احمد بن حنبل رحم اللہ راوڑے ہو بیام دیر شکر دی یو حدیث کی در عزیز دارے تو یو ناشنا دعا خیمتا سب اول پر داورے ویچی یو انسان بانی یو نعمت اللہ ہوگی او دے دا ذکر ہوئی دا یاد کی الحمدللہ اللذی بنعمته تتم الصالحات نو اللہ با پدبانی دا نعمتون نورم پراخ کی او دا نعمت بتی بیان آخلی دا حدیث کرا دی کم ذکر دی الحمدللہ اللذی بنعمته تتم الصالحات بے او پیروی ہم تاشو طول رسلو دیر فائدہ من دعا دا ہر نعمت چیل اللہ ہی نہیں دا ہوئے الحمدللہ الَّذِي بِنِعْمَتِهِ تَتِمُّ الصَّالِحَاتِ ہمیشہ دا ذکر ہوئے چی اللہ شکر دے دا آغا رب چی دا غب نعمتون سر نیک کارون پورا کیے گی نو دیر شکر دے الحمدللہ چی سیدہ نن سبا دا حدیثو قدر و قیمت آگا نیلے کم چی پاگا زمانے کیوں خوال الحمدللہ منگتا اللہ دا نعمت را نصیب کرے منگتا اللہ دا حدیثون و قدر تر نصیب کرے دے چی کم چی کی حدیث رائش منگ پہ عمل کو نو اللہ دی منگ دی حدیثون و سرا دا مرگ پوری دا اللہ منگ تڑیل و ساتھی و اللہ دی زمنگ حشر دا دغلوی انسان سرو کی چی دا چاہ دا خودی خلینا دا حدیثونا او دا خبری راوتی دی وقت زمان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی واللہ دی منگ پول دا سر پا جنت کی یوزے کی حدیث را دا باب اختتام تورسی دو دا دین بعد دے باب بابو تسویت صف دا صف مسئلی پا جماعت کی با صف سنگ جوڑے دا کمزین با جوڑے امام با سنگ ودری او دا صفون اهمیت دا طولی مسئلی با انشاءاللہ پر روان درس کی بینو هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.